چې زمونږ دغه شیخ صاحب دی باندې ځمکه کونډه شوه نو دې کې دو رای نشته دا حقیقت خبره ده څه ویل غواړئ دغه سانحې حوالې سره بس د شیخ صاحب خو ډېره لویه سانحه وه پوره امت دپاره شیخ صاحب یو ډېر لوی سړی و ټول عمر یې خپل عمر یې د دین دپاره وقف کړی الله پاک دې د شیخ صاحب مغفرت وکړي درجات دې الله بلند کړي او موږ له هم دې الله پاک داسې د ژوند تېرولو توفیق راکړي حاجي نور څوک ټیک شه جي الله ممل شي السلام علیکم په تاسو هم شروع شوي او یو دعا کوي حاجي قدرمنو د عجب خان د تلو نه پس زه نور مرګرو سره چې کوم د قبر لږ شاته شي جی لږ شاته شي وسره خوا کې قبر دی د هغوی د مور د نیکه قبر هم زما خیال دی وي دلته دی نو هغې ته هم لږ خیال کوئ ښه جي السلام علیکم وعلیکم السلام عظیمه سانحه د شیخ صاحب شهادت یقینا چې ټوله دنیا وجړوله څه به ویل غواړئ د شیخ صاحب باره کې خو به موږ دا ووایو چې شیخ صاحب یو لوی شخصیت او د عالمو کان چې کوم دی د هغه په زړه کې الله رب العزت اچولی زموږ سره داسې الفاظ نشته چې موږ د شیخ صاحب په باره کې ووایو زموږ استاد محترمو په 2006 کې هغه سره موږ دوره کړې وه او د هغه د اخلاقو د هغه د صفاتو ټول عالم ته پته ده یو ته نه یوازې چې کوم دی زموږ عکیفې نه غونډه دنیا چې کوم دی د احادیثو نه د هغې د بیانونو نه محرومه شوه مالب د بیان د خبرو کولو چل نه راځي زه 2 هفتې مخکې رالم زما زوی دی د مفتي روح الله صاحب سره ما ورته ویل جي تاسو ورته دعا کوئ چې الله رب العزت یې حافظ کړي ما ته ویل څونه سپارې ورته پاتې دي مې ویل جي 8 سپارې پاتې دي ویره مفتي روح الله صاحب 3 ځله ماته ویل انشاءالله زه به دا پر په خپله باندې ورځم او ته به ما ته ویل ته زوی ښې او د هغې نه وروسته چې تا په کلي کې پروګرام کو نو د ماښام او د مازدیګر تر منځه به یې کېده ته به زه په خپله پټ کې وم زموږ ارمانونه پاتې شو ورته خبره شوه زموږ یې چې کوم دی ملا ماته زموږ به چې کومه مسله راغله موږ به ورته رنګ وکړو فوراً به یې چوت کړه سهار کې وختي به احادیثو درس لته موږ له 2 منټه 3 منټه راکړه قدرمنو داسې ښکاري که نه چې هر انسان ته ګورې که هغه هر څوک دی که نه نو ته به ویې جوړې د هغه په زړه کې ګوګل نشته قدرمنو داسې ښکاري چې لکه هر سړی په ګوګل کې بیخي زړه شته دی نه زنده لاش دی کم خلکو ته چې تاسو ګورئ که هر څوک یي که نه د شیخ صاحب شخصیت داسې و دلته دا هم ویلی شو چې شیخ صاحب د قبر نه خوشبویانې ځي دا صحیح ده بالکل جی بالکل محسوسیږي جی ها بالکل تاسو اجي صاحب محسوسوئ جی محسوسیږي بالکل ولې خوشبو محسوسیږي خو راځي موږ پېښور نه راغلي اوس او دا اوس راورسېدو خو د ورور خبرو لږ متاثره کړو خبرو امکان ملو شوی نه ملو شوی جی بس هسې زړه کې مینه محبت بیان معنا یا بد ډېر زیات درمنو د شیخ صاحب چې کوم قبر دی کې ډېره زیاته ماته ډېر ښکلې خوشبو محسوسیږي او ډېر خلکو د دې نه مخکې ویلي مو نور ملګرو تاسو ته محسوسیږي جی موږ ته محسوسیږي معمولي صاحب دي ته یو مولوي صاحب تاسو ودرېږئ که نه ته به خو دې ځای ته راشئ جي قدرمنو دلته د حضرت شیخ صاحب په قبر باندې ولاړ یو دلته یقینا چې خوشبویانې ډېر مزیدار او داسې خوشبو ده چې لکه څوک چې پوري کړي هغه نه داسې بل شان خوشبو محسوسیږي تاسو ټولو داسې محسوسیږي که نه جي قدرتي ورځ د رازو شپږمه ورځ یو ورځ نه قضا کوم 5 بجې پاو کم 5 بجې زما جمع ده زه حاجي آباد کې هلته امامتي کوم چې څنګه مونځ وکړم والله العظیم کوچی هم خوند نه کوي چې د شیخ صاحب زیارت وکړم داسې یو خوشبویي راځي چې هغه د سپری د عطرو دا نه ده دا الهي چې کوم دی والله العظیم زه درته په دې قسم خورم زه به خانست نشم زه دا خبرې نه کوم مبالغه نه کوم دا نه چې من خوبونه کوو او بعضې خلک په هغې باندې اعتراض وکړي چېرې داسې من یا شاګردان والله العظیم درته بیا هم قسم خورم ما د جمعې په ورځ بیان نشو کولی ما ویل زه به دا خوب بیانوم زمونږ حاجي آباد ته د اقبال اجي صاحب کور ته بره وم غټه یو مزیدار محل دی زه چې وروختم وام شیخ صاحب پروت دی زه ورغلم وام جي ولې وایي زه بیمار یم وایي ته به زما خدمت کوې مې بالکل زه تابعدار یم په خدای قینو که داسې لوکاټ داسې فروټ چې هغه ما بیخي په دې خپله زندګۍ کې نه دي لیدي
په خوب کې نم داسې طعامونه پراته دي قبلې طرف نه چې کوم دی کڼکۍ کولا شوه او داسې ښکلې مزېدارې هواګانې خوشبویانې او شنه شنه باغونه والله العظیم زه به د پیغمبر علیه السلام په امت کې نیم چې دا خو ما په حقه شپه باندې ولیده سهار چې خبر شوم پېښور ته تلم نو مانې مخې ته مدرسې ته طالبان نوتي ما تپوس وکړم دا ولې ویاره وایي شیخ صاحب باندې ډزې وشوې وایي مال بچ دی ویاو چې څنګه پېښور ته ورسېدم زما ورور چې کوم دی په دغه کې پېښور کې و ما تیارینګ وکړو چېرته ما ورته زه خو پېښور کې مو شیخ صاحب نه خبر شوې ما ورته ویل خبر یم خو بچ دی ما ته وایي نه ته وګوره هغه وفات شو په خدای کې نو که 3 پروګرامونه په هغه ورځ زما په پېښور کې ما ټول ختم کړم چې رالم دلته د خپې د قدم ځای نه و چې موږ خفه کېدو او په هغه ټیم باندې د شیخ صاحب قبر مبارک تیار و هغه ټیم کې چې کم کسان ولاړو والله العظیم چې داسې خوشبوي راتله چې زه درته نشم ویلی